د انوار مروت بیگوخیل طرفا ټول اوریدونکو ته په دلو دلو سلامونه زه دې کې مور ټي وي با جوړ ډیر ډیر شکریا ادا کوم چې ماته وخت راکو او دوه فرمایش وکړه شیرو نو دې دوه په فرمایش سره تاسو ته چې شیرونه ډالۍ کوم په کومو دشتو کې چې اوسی د لیوانو زمن په کومو دشتو کې چې اوسی د لیوانو زمن ناجان کوم هغه دشتو تر ماته رکړه په کومو دشتو کې چې اوسی د لیوانو زمن ناجان کوم هغه دشتو تر ماته رکړه او د وخت بوتانو ته بسو پورې سجدی لګوي لاړ کافر شولې پښتونا کلمه ته رکړه او د نور دو شیرونه خدای پیدا کړی دی انسان د عبادت لپاره خدای پیدا کړی دی انسان د عبادت لپاره دا ځنی دین او ایمان وبایلی شهرت لپاره خدای پیدا کړی دی انسان د عبادت لپاره دا ځنی دین او ایمان وبایلی شهرت لپاره انور ز او زده دی خلکو د ایمان په مزاج نه پوهیږم زده دی خلکو د ایمان په مزاج نه پوهیږم خدای ته نه کوي سجدی کړی د جنت لپاره او انور از د خپل ولس پورې محدود نه یم زما پیغام دی د تمام انسانیت لپاره زما پیغام دی د تمام انسانیت لپاره او د یو لند غزل چې رومان او انقلاب ارشه سرګړ ته دیار چا تملر چې دیار چا پته وي به چې وی پښتون او د بل چا احترام نه کوي چې وی پښتون او د بل چا احترام نه کوي دغه سړی دی بیا دا وی د ننګ او نام نه کوي چې وی پښتون او د بل چا احترام نه کوي دغه سړی دی بیا دا وی د ننګ او نام نه کوي او خدای ز زما په باب چې چا دی ورته سو ویلی خدای ز زما په باب چې چا دی ورته سو ویلی مخه لراش سترګې ټیټې سلام نه کوي او راځي چې ټول ترې توبه ګار شو غنې ګران شولا راځي چې ټول ترې توبه ګار شو غنې ګران شولا خولي په خپل وسن غردي مونږ ته پام نه کوي او چې وخت تیر شو رقیبانو ترې نه ډډه وکړه چې وخت تیر شو رقیبانو ترې نه ډډه وکړه جانان دې اوس په مونږ د سرو شونډو انعام نه کوي چې وخت تیر شو رقیبانو ترې نه ډډه وکړه جانان دې اوس په مونږ د سرو شونډو انعام نه کوي او زه یک ټول عمر د هجر په اور تراړه کړم زه یک ټول عمر د هجر په اور تراړه کړم هغه به هم چیرې په خپل عمر آرام نه کوي او د وخت حاکم نه چې د حق پښتنه نشي کوي د وخت حاکم نه چې د حق پښتنه نشي کوي د غریبر د رهبری زما د کام نه کوي د وخت حاکم نه چې د حق پښتنه نشي کوي د غریبر د رهبری زما د کام نه کوي او د مرګ پس په می بیا غواړي مندوی به نه د مرګ پس په می بیا غواړي مندوی به نه انور خیر دی کنن قدر می ګلفام نه کوي انور خیر دی کنن قدر می ګلفام نه کوي ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه.